بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو د نن ویډیو کې درې سیری نو د ویډیو په وړومبي حصہ کې با ټاپ یوټیوب چینل سی دی بای سبسکرایبرز چې د دنیا هغه چینل چې هغه ټولو زیات سبسکرایبرز دي لسو نه دا غي به ذکر کوو په دویمه حصہ کې با پاکستان کې چې کوم ټاپ یوټیوب چینل دی هغه به ذکر کوو چې څومره سبسکرایبرز دي او په درېمه حصہ کې با بیا پاکستان کې بیا د ټاپ یوټیوب چینل ذکر کوو خو دا هغه یوټیوب چینل چې یاد یو سړی دی لکه دا وړومبي چې کوم دی ندی کې با هغه یوټیوب چینل راشي چې کوم یې ادارو دی لکه جیو یا ایر وای یا کوک سټوډیو نه خو د یو سړی نه دی کنه یو سړی خو نه چلی یا چینل کنه خو پوره اداري دي نو په دې تین درې مېسه کې په دې ویډیو د هغه ټاپ یوټیوب چینل ذکر کوو کوم چې پاکستان کې په ټاپ باندې دی او د یو سړی دی انډیویجوال دی نه دا غي به ذکر کوو نو وړومبي شروع دا سه کوو چې په دنیا کې کوم ټاپ یوټیوب چینلز دي کنه نو په دې کې کله جبې لري سره ذکر کوو نو دې کې و چینل دی انګريزي جبې دي او د درې چې مين درې هندای جبې دي نو چې هندای جبې دي تاسو ته پته لګی دي چې د درې د انډیا دي نو بالکل په دې ټاپ 10 کې درې د انډیا دي درې د امریکای دي دوه پکې د روس دي یو د سویډن دي او یو پکې د یوکرین دی دا چې اوس پکې کوم جنگ دی دغه دغه یوکرین دی نو کنټری وایز دا سری اوس په دې کې د دوه سالور پکې د انټرټینمنټ دی کټګریز دی سالور د انټرټینمنټ دی دوه پکې د میوزیک دی یو پکې د گیم دی یو پکې د سپورټس دی نو دای پکې هغه کټګریز وایز دی د دنیا ټاپ چینل چې ټولو نه زیات سبسکرایبرز لري هغه ټی سیریز دی او ټي سيريز چې دی د 223 ملیون سبسکرایبرز دي او دا ری تاسو ته پته چې دا ټي سيريز چې دی نه دا د دنیا واحد چینل دی چې د سبسکرایبر د 200 ملیون د پاسه دي لکه په دنیا کې بل داسې چینل نشته چې دا غي سبسکرایبر د 200 ملیون د پاسه وي او دا ټي سيريز د دنیا وړومبي چینلو چې کله دی 100 ملیون مارک کراس کړو او 200 ملیون کراس کول غواړم د وړومبي ری نو دا هو ټاپ دی او دا زی ټي سيريز چې دی نه دا د انډیا دی د دنیا نمبر 1 چینل له سبسکرایبر لیا سره چې دی هغه د هندستان دی دویم نمبر چې کوم دی هغه کوکو میله نرسری رایمز او نرسری رایمز نه پته لګی چې ایجوکیشن کټګری والا دی د انګریزي جبه لري او د امریکای لري کوکو میله نرسری رایمز دل د زمونږه ماشومانو ګوري ټول دنیا کې کته شي د دې سبسکرایبر چې دی د 141 ملیون دی نو اوس وګورئ 223 ملیون ټاپ او نمبر 2 141 ملیون دی کې ډیر زیات فرق دی مطلب دا رټي سیریز ډیر مخکې لري په تین نمبر باندې بیا لري هندستان چینل دی او دا چې دی نه دا سونی انٹرٹینمنٹ ٹی وی رے سونی ٹی وی چې رے انڈیا مشہور ٹی وی چینل لے اوم هغه په یوټیوب باندې په ټوله دنیا کې په دریم نمبر باندې رے سبسکرایبرز دي 140 ملیون په څلورم نمبر باندې پیو ڈی پای د گیم چینل دی او دا د سویډن دی د انګریزي ژبه دی پنځم نمبر باندې مستر بیسټ دی مستر بیسټ 103 ملیون سبسکرایبرز دي او د انٹرٹینمنٹ ته د امریکای دی په پنځم نمبر باندې کډز ډایانا شو دا کډز ډایانا شو زموږ د ماشومان ګوري دا کټګری یو فلم دی او دا د یوکرین دی شپږم نمبر باندې چې کوم دی هغه دا لایک نیسټیا د رشیا دی د انټرټینمنټ دی 99 ملیون سبسکرایبرز دي او بل ورپسې ورلد WWE نه تاسو ته پته لګیدلی چې دا سپورټس دی ریسلینګ والا دی او د دې چې کوم دی 90 ملیون سبسکرایبرز دي او د امریکای لري نو نمبر باندې چې کوم دی دا زی میوزیک ته او زی میوزیک بیا یو پیری تن انډیا دی نه میوزیک کټګری والے دی هندای جبه والے دی او 87 ملیون سبسکرایبرز دی 87 او 10 نمبر باندې ولید اینڈ نیکی دی دا ولید اینڈ نیکی چې دین دی 85 ملیون سبسکرایبرز دی او دام د روس ته او انټرټینمنټ والے دی نه دا دنیا غا ټاپ چې کوم دی نه دا غدي اوس ته پاکستان ټاپ کم دی نه دا پاکستان ټاپ چې کوم دی په نمبر 1 چې دین اے آر وای ډیجیټل دی او دا اے آر وای ډیجیټل سبسکرایبرز 33 ملیون دی 33 ملیون دو نمبر باندې هغه جیو چې کوم انټرټینمنټ والے چینل دی هر پل جیو ناغه دی هغه 32 ملیون لکه یو ملیون دی هر وای نه پدې کې کم دی 32 ملیون دی تین نمبر باندې هم ټي وی رې هم ټي وی په انټرټینمنټ کې ډیر مخکې رې کنه نه هم ټي وی په تین نمبر باندې رې او 22 ملیون سبسکرایبرز دي چار نمبر باندې ټي آر ټي اوریجنل اردو دی او د دې سبسکرایبرز 19 ملیون دي پنځ نمبر باندې لاهوري میوزیک 15 ملیون چې نمبر باندې کوک سټوډیو 13 ملیون په 7 نمبر باندې جیو نیوز دی نا اوس چې جیو کوم نیوز والے چینل لینا غلې او د دې چې دینه 12 ملیون دی او اے آر وای نیوز چې دینه 11 ملیون دی نا ور پسې دی او په 9 نمبر باندې هیرا ګولد دی 10 ملیون او په 10 نمبر باندې سلمان نومان دی 8 ملیون نو د سلمان نومان د دې نوم نه پته لګی چې دا یو انډیویډوال
چینل دی نو پدی ٹاپ 10 کی پدس نمبر چکم چینل دی نہ اگر سلمان نومان دے ار یو سڑی چینل دے اگر انڈیویجول دے نو ام د دین با اس اگر در میسر ویڈیو چدا نہ اگی کی چھ یو سڑے ریا وغ چینل جوڑ کڑے ریا وغا ٹاپ تر سید لے نہ اگی ذکر کو نہ اگی پ نمبر 1 مان دے دک سلمان نومان دے اور 8 ملین سبسکرائبرز دی پ دو نمبر مان مولانا طارق جمیل دے اور 7 ملین سبسکرائبرز دی تین نمبر مان مہربان علی 6 ملین سرا چار نمبر مان حکم علی 6 ملین سرا فائیو مان دے کچن ود عام ناغا فوڈ والا ڈیر مشہور دے 4 ملین سبسکرائبرز دی اور 6 مان دے حافظ طاہر قادری دے 4 ملین دی دا حافظ طاہر قادری مولانا چکم دین دا بکیا ریلے کیٹیگری دے ریلے جندا کنا اور 7 نمبر مان ڈکی بھائی 4 ملین دے 8 نمبر مان ویلیج فوڈ سیکریٹ دام چیر 4 ملین دے پ 9 نمبر مان دے میمونہ مسلم 4 ملین دے اور پا 10 نمبر مانے قاسم علی شاہ 3 ملین دے پا 11 نمبر مانے آگا اس چھ دے دے آگا دو جنہ دیر مشہور شو آگا پی ٹی آئی دے سپورٹ دو جنہ آگا انکر چھ دے عمران ریاض ندہ آگا 3 ملین سبسکرائبرز دی اور پسی آگا سنگر دے ظاہر علی باگ گارا آگا 3 ملین دی ندہ دی ویڈیو کے چکر دا سی سیزونی چی آگا منگا گورو و آرہ ماندے خولا گی نبندہ غواری چی پر اخپل چینل دا پیج پل آرہ ماندے اخپل چیز کمکتون کی دی آرڈینس تی غیصر شریک کی نو داستا سونا پارا یو ہم بلے فٹو کی دیش استاسو بہوخ شوی بلے ویڈیو کے بلی موضوع سر رشو دا اللہ پامان